دا عجز وی وی ٹول فساد دا ڈیر خوراک نہ پیدا کیگی ٹول فساد دا ڈیر خوراک نہ پیدا کیگی او خاموش کم کڑلو خوراک روخ پسورت شو روخ صورت خشت پر لے دے چی نصیب شی او را دن شی د خزان ترخی جل کی کہ صحت بہترین بہار ہے کاش کے خزان کے تلخ چونکے نا روخ صورت خشت پر لے دے خرچ نصیب شی اور دن شی د خزان ترخی جل کے او پتو کوئی جن دے درنا شنا ونا گورشا او سرانگ دے پگے دشنو پانو نہ ڈکی وی او د خوگو میں او خشتو گلو نے سمسوری وی او تل پس پر لی او خزان دے پہ خدیرا نگو دا جن دے درانا او گور اشنا ونا شا او سرانگی دشنو پانو نہ ڈکے شا او دا گلو خشتا او گلونو او خگو میوونا یا اللہ سمسورے کا او تل تر تل دی پس پر لی او چی بیا خزان پر آدے شا